د بلوچستان د ځوان ډاکټرانو د اتحادیې او د پیرا میډیکل سټاف له لوري د کرونا وایرس څخه د ناروغو د علاج پر مهال باندې د ځان خوندي ساتلو د توکو د نه ورکولو په ضد باندې دغه احتجاجي غونډه د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال خان د کور مخته پر ټي ان ټي چوک باندې روانوله. دوی د حکومت په ضد باندې شعارونه ورکول. او غوښتنه یې وله چې د کرونا د وایرس څخه د خوندي ساتلو لپاره حکومت و دوی ته مهم توکي نه دي ورکړي. هم له دغه کبله د دوی ماشومان او پامیل د کرونا د وایرس له سخت خطر سره مخامخ دي. د ځوان ډاکټرانو د اتحادیې ویان ډاکټر عبدالرحیم بابر وویل دوی پر ډاکټرانو باندې تشدد وکړی او تر سل زیات ډاکټران او پیرا میډیکل سټاف یې ونیول. کرونا وایرس ته بعض ډاکټران پوزیټیو را روان دي، د هغه خلاف موږ احتجاج شروع کړی وو. پر امنه احتجاجي ریلي او په هسپتالو چې کوم حالات دي په دغه وبا کې او په دغه کنډیشن کې د هغو چې کوم حالات دي، د دې لپاره موږ یو احتجاجي ریلي کال کړې وه چې موږ به د سیم اوسه پورې ځو. په هسپتالو کې هېڅ نشته، لیکن بس قسمتي خبره دا ده پر موږ باندې لټي چارج وسو. بیا زموږ ډاکټران او د پیرامډیکس ملګري هغه ګرده ګرفتاره سو. موږ دا ټیم په تاڼه کې یو، موږ ګرفتاره شوي یو. د کوټې د پولیسو اس اس پي اپریشن وویل چې دوی د کوټې ښار په سیټي تاڼه، سیول لاین، په بروري او دغه ډول په نور یو شمیر تانو کې ځای پر ځای کړی دي. د بلوچستان حکومت ویان لیاقت شوانی بیا وویل چې ډاکټرانو د اساسي قانون یو سل څلور څلوېښتمې مادې څخه سرغړونه کړې ده. هم له دغه کبله حکومت پر دغه ګام اخیستلو باندې مجبور سو. دوی دا وکړله چې موږ و دوی ته ټوله حفاظتي توکي ورکړي دي، یوازې د دستانو ستونزه موجودیت لري. د هغه متبادل مهم ورکړی دي. لیاقت شوانی وویل چې د مرکزي حکومت د قدرتي آفاتو د مخنیوي د ادارې له لوري و دوی ته تر 50,000 زیات N95 نوي ماسک ورکړي وو. هغه ټوله دوی په ډاکټرانو کې وویشل او چې نور راسي هغه به هم ورکوي. د ده په خبره چې دا وخت په چین کې د طبیبانو د خوندي ساتلو د توکو سخت قلت موجودیت لري. د ځوان ډاکټرانو اتحادیه وایي چې دا وخت دیارلس ډاکټران د کرونا وایرس څخه هم اغیزمن شوي دي. چې له دغې پیښې وروسته ډاکټرانو په هسپتالو کې له ټولو خدماتو څخه بایکاټ وکړی او دغه ډول په بلوچستان کې د کرونا د وایرس څخه د اغیزمن شوو شمېره اوس و یو سل دوه نوي ته رسېدلې ده. له دې څخه تر اوسه پورې یوازې یو کس وژل شوی دی، خو تر ډېر زیات کسان له دې څخه روغ رمټ وتلي دي. حمید سمسور، وایس اف امریکا، ډیوه ریډیو ټلویزیون، کوټه.